زما شعرونه او دا کاڼي زړونه زه په ړندو پسې شیشه ګرځوم او عاجزه هسې په خوله خاندم خو زړګی ټوټه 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 ګرځوم. سلامونه ملګرو، ستړي مه شئ. تاسو ته پته ده زه چېرته روان یم. بیا ستاسو په ډېر اصرار باندې یو ځل بیا روان یم چای والا پسې. نوي شعرونه ترې ریکارډ کوم درله، راسره اوسئ. دغه ویډیو شیر هم کوئ ملګرو سره. راته ستونزه د پیسو د دوکانداره، زندگی دلته په سو د دوکانداره، په بدل کې ساګانې راله راکړه دا ګوتمه ګورې د سرو د دوکانداره، او زه درمان چې درنه لرې لرې ګرځم نو په دې کې م یو خو د دوکانداره. بسم الله الرحمن الرحیم. سلامونه ملګرو، یو ځل بیا ستړي مه شئ. ستاسو ډېر زیات اصرار و د ملګرو چې معز عاجز نه شعرونه ریکارډ کوي، نو زه دا وخت راغلی ما دلته مردان کې یم، نو غواړم چې د ده نه څه پوښتنې وکړو او بیا شعرونه به ترې نوي ریکارډ کړو. ډېرې خبرې نه کوو. عاجزه سلامونه وکړه ملګرو سره. بیا به سلام لاله، ستاسو هم ډېره ډېره مننه او د ملګرو هم ډېره زیاته مننه کوم چې دومره مینې راله راکړې او د دومره مینې قابل یې مونږ ګڼلي یو. ډېره ډېره مننه. معزه تا خو اوس دا د چای هوټل کې کار کوې که نه؟ دې نه مخکې تا منډایي کې کار کو؟ منډایي کې مې کار نه دې ولې پرېښودو؟ بس لاله هغه چې کوم دی سیزن یې که نه، نو دې وخت کې د منډۍ کار لږ سلو وي، نو په دې وجه. دلته د لالا چای والا څومره دیاړي درکوي؟ دا 500 روپۍ ورځ ورکوي. 500 روپۍ ورځ درکوي. دا ژوند څنګه تېرېږي؟ لالا ژوند خو ډېر ګران تېرېږي یاره. دا څه وایې یاره، ستا خو ډېر کم عمر دی لا، او ته حوصله دې د اوس نه بایله. لالا د حوصلې څوک دی؟ ولې تا ته څه مسله ده؟ ژوند خو ټوله مسله ده. زما د ځایه نصیب کم دی چې په کتاب د سکندر ګورم پالونه. ته مړه ستا خو ډېر کم عمر دی لا، او تا ژوند دې ډېر نږدې نه لیدلی دی، داسې ښکاري. یاره ستا دا خبرو نه پته لګي. خو زه خبرې پرېږده، شعر به وایو. ښه شعر وایو. لالا وایي زه یې په زړونو کې ټپه ګرځوم، په خوله یې د امن نغمه ګرځوم، د چا د حسن حفاظه ګرځوم، ځکه په سترګو کې نشه ګرځوم. د چا د حسن حفاظه ګرځوم او ځکه په سترګو کې نشه ګرځوم، او ما نه خو ډېر خلک تیرو کې پټ شو، زه به په چا پسې ډیوه ګرځوم. واه ډېر ښه شعر دی، بیا ووایه. ما نه خو ډېر خلک تیرو کې پټ شو، زه به په چا پسې ډیوه ګرځوم، او زما شعرونه او دا کاڼي زړونه زه په ړندو پسې شیشه ګرځوم. زما شعرونه او دا کاڼي زړونه زه په ړندو پسې شیشه ګرځوم، او عاجزه هسې په خوله خاندم خو زړګی ټوټه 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 ګرځوم. ډېر ښه دی. په خودکشۍ مجبوره کېږي څنګه، دا خلک زر مایوسه کېږي څنګه، په خودکشۍ مجبوره کېږي څنګه، او دا خلک زر مایوسه کېږي څنګه، او دا خلک ما نه وروستو کېږي څنګه، دا خلک ده پسې ودرېږي څنګه، دا خلک ما نه وروستو کېږي څنګه، او دا خلک ده پسې ودرېږي څنګه، او د غم باران مې زړګی داسې زغمي لکه په لخه چې ورېږي څنګه، د غم باران مې زړګی داسې زغمي لکه په لخه چې ورېږي څنګه، او چې ستا دیدن کوم کیفیت مې دا وي لکه یو وږی چې مړېږي څنګه، چې ستا دیدن کوم کیفیت مې دا وي لکه یو وږی چې مړېږي څنګه، زما لفظونه به اوده راویښ کړي خو ویښو ده به راویښېږي څنګه، زما لفظونه به اوده راویښ کړي
خو وي خو د به راویښېږي څنګه او د زړه نه ورځ کې یو ځل داسې روښکه په زلزله کې چې یادېږي څنګه د زړه نه ورځ کې یو ځل داسې روښکه په زلزله کې چې یادېږي څنګه لالا وامې اورې که نه وایي که مې په شعر د دې ملا په زړه کې ځای پیدا کړو پوهه شما د خپل آقا په زړه کې ځای پیدا کړو که مې په شعر د دې ملا په زړه کې ځای پیدا کړو پوهه شما د خپل آقا په زړه کې ځای پیدا کړو دې جهالت مې د ملا په زړه کې ځای ختم کړو دې جهالت مې د باچا په زړه کې ځای پیدا کړو که مور او پلار رانه خفه نو زه هېڅ نه یم څه وشو که ما د دې دنیا په زړه کې ځای پیدا کړو که مور او پلار رانه خفه نو زه هېڅ نه یم او څه وشو که ما د دې دنیا په زړه کې ځای پیدا کړو لالا وایي ستا ګونګړوګانو خو د غټو زړه کې ځای جوړ کړو خو زما ژړا پر یاد د چا په زړه کې ځای پیدا کړو ستا ګونګړوګانو خو د غټو زړه کې ځای جوړ کړو خو زما ژړا پر یاد د چا په زړه کې ځای پیدا کړو او الله دې وکړي چې دا نیم جومات هم ته ورسې خانه زموږ خو د بلها په زړه کې ځای پیدا کړو بالکل چا ورته ویل چې زړه دې کاڼی دی خو نه یې منله عاجز خو مړه د هر چا په زړه کې ځای پیدا کړو ډېر ښه دی یار دا وایي محبت خو د دې درې واړو سکون دی ګران خو عشق دی لیونتوب دی او جنون دی محبت خو د دې درې واړو سکون دی ګران خو عشق دی لیونتوب دی او جنون دی د چا خوښ نه دی د مینې په کتاب کې نن سبا خو د پښتون مثال بیلتون دی د چا خوښ نه دی د مینې په کتاب کې نن سبا خو د پښتون مثال بیلتون دی درانه خلک در کې نشته افسوس دی خواره قامه چې دا غم دی څومره دروند دی د رنځور نه راله زیات زړه خفه کړی باچا ړوند باچا چاړه او باچا کول دی لالا بل غزل دی وایي که یار په تا مې سر تړلی و نو مړ شوی به وم که ستا په خوښه مې ژوند کړی و نو مړ شوی به وم که یار په تا مې سر تړلی و نو مړ شوی به وم که ستا په خوښه مې ژوند کړی و نو مړ شوی به وم دا خو سیلی راغله او شمع یې راته مړک لګینې که دا غزل مې پوره کړی و نو مړ شوی به وم دا خو سیلی راغله او شمع یې راته مړک لګینې که دا غزل مې پوره کړی و نو مړ شوی به وم هسې که مخ دې اړولی و نو مړ شوی به وم هسې که مخ دې راړولی و نو مړ شوی به وم هسې که مخ دې اړولی و نو مړ شوی به وم هسې که مخ دې راړولی و نو مړ شوی به وم او نفرت یې کړی و خو د زړه خیال یې ساتلی و راله که د رقیب سره راغلی و نو مړ شوی به وم نفرت یې کړی و خو د زړه خیال یې ساتلی و راله او که د رقیب سره راغلی و نو مړ شوی به وم او نور غم خوړلی وم صرف یو زړه پاتې و که دا هم په تا پسې وتلی و نو مړ شوی به نور غم خوړلی وم صرف یو زړه پاتې و که دا هم په تا پسې وتلی و نو مړ شوی به وم او که په خپل لاس مې سپارلی و پروا نه وه خو مسافرۍ کې که مړ شوی و نو مړ شوی وم ښه شو چې خلکو زما حق کې فیصله وکړله که درد مې نور زړه کې ساتلی و نو مړ شوی وم ښه شوه چې خلکو زما حق کې فیصله وکړله که درد مې نور زړه کې ساتلی و نو مړ شوی به وم او هغه ویل ما پې ظلم کړی و خو څه ښه دې نه و عجز که زړه چاته ښودلی و نو مړ شوی به وم لالا بل غزل دی وایي د قام نشست سره سمه نه یم هسې خو زه دومره بېدمه نه یم د قام نشست سره سمه نه یم هسې خو زه دومره بېدمه نه یم لکه باچا مې غم اخیستی دی خو لکه باچا غوندې بېغمه نه یم لکه باچا مې غم اخیستی دی خو لکه باچا غوندې بېغمه نه یم د وطن جنګ له کونډه راووته ویل زه د پښتون خاوند نه کمه نه یم د وطن جنګ له کونډه راووته ویل زه د پښتون خاوند نه کمه نه یم ای ځواني مرګه بیا خو خوره شمه چې مخامخ شي بیا خو ډمه نه یم
ای ځواني مرګه بیا خو خوره شم او چې مخامخ شي بیا خو ډمه نه یم. او ملا ویل زه ورته بلیږم که نه، ملا ویل زه ورته بلیږم که نه، خو زړه مې بیا هم ویل چې جمع نه یم. ملا ویل زه قام ته بلیږم که نه، خو زړه مې بیا هم ویل چې جمع نه یم. فلسفې ویل معیاري دور نه دی جزه تا له زاخمه نه یم. ډېر ښه دی. ولې ازار مې د بې وسه ګریوان اخلي ته، ولې ازار مې د بې وسه ګریوان اخلي ته، او زما د زړه د خوږېدو نه به ساه اخلي ته. زما بچې به د لوږې مري په ځان به نه یم، زما د ډېرې مجبورۍ نه به پیدا اخلي ته. زما بچې به د لوږې مري په ځان به نه یم، زما د ډېرې مجبورۍ نه به پیدا اخلي ته. او چې تسلي نه راکې نو معلومیږي راته زما د درد د تماشې نه به مزه اخلي ته. چې تسلي نه راکې نو معلومیږي راته زما د درد د تماشې نه به مزه اخلي ته. په تا مین شومه هم دې مې په زړه بوج جوړ کړی، دا چې شاعر شوم زمانې مې په زړه بوج جوړ کړی. په تا مین شومه هم دې مې په زړه بوج جوړ کړی، او دا چې شاعر شوم زمانې مې په زړه بوج جوړ کړی. او پوهېږم نه خو پوهېدل غواړم څه درد دی پکې معنی په کار، د فلسفې مې په زړه بوج جوړ کړی. پوهېږم نه خو پوهېدل غواړم څه درد دی پکې، او معنی په کار، د فلسفې مې په زړه بوج جوړ کړی. او نن یې راته وویل چې ستا دپاره مړ یم نو لکه د کونډې اوس دې شپې مې په زړه بوج جوړ کړی. نن یې راته وویل چې ستا دپاره مړ یم نو لکه د کونډې اوس دې شپې مې په زړه بوج جوړ کړی. دې سړي نن د مور په مینه ازموده وکړله، دې سړي نن د مور په مینه ازموده وکړله، اوس ښاپېرۍ یادې هغې مې په زړه بوج جوړ کړی.